دوستانو وی بمی دتا او کنه بمی وی چې ما کوم خبره کوله نو هغه 100% نه 100% چې کم دنو خبر صحیح شوه خو زما خبره به تاسو نه منله اوس تاسو په خپل اندازه لګوي او په خپلو سترګو لګوي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستان امید لرم چې تاسو بخیر خبر خوشحال یی او چې کوم ځای کې هم یی نو الله جل شانہ دې تاسو خات آباد اور خوشحال ساتی. زما عزت مندو په دې ټاپک باندې ما ویډیو هرگز نه جوړولا خو ډیر زیات چې کوم دنو مجبورای نه په دې ټاپک باندې ما ویډیو سٹارٹ کړه. په دې کې نن تاسو ته حقایق چې کوم دنو آغا را سامنا کوم هغه چې کوم دنه مخامخ کوم حقایق سری زما عزتمندو د شازیب قتل ټول دنیا وای چې په دې تاڼه کې د گرفتار شویو د بنکړو کیسو داسې کیسو چې په دې کیس کې هیڅوک هم لارو سپورې تاڼې ته دن نشي نه دی. یو خبره دویمه خبردار چې سی سی ټی وی کیمرا لګېدلې وې د هغې کیمرو باوجود دې سړی خودکشي وکړه. ولې وکړه؟ دې ته څوک مسلمان نو ناستو آیا داغ ڈیوٹی نوا سی سی ٹی وی کیمرا چې کم ځای کې هم یې په سرکاري دفترو کې یا په تاڼه کې هر ځای کې سرکاري ملازمین نه هټ کې پرائیویټ چې کم ځای کې هم یې نو هلته هم زما عزتمندو سی سی ټی وی کیمرې ته 24 گھنٹې څوک نه څوک چې کم دینا ناستی. د مطلب او مقصد دای چې سکیږي فوراً هلته سړی چې کم دینا ورشي او هغه کار غلط کار چې کم دینو هغه رکاو کی. د خبرې مطلب دا دی لومبه خدا شوا چې دې ته غټ جرمدار چې تاسو کیمرې لګولې سو کته ناس نو ښه د هغې نه علاوه زما عزتمندو که تاسو خیال کړی نو دغه پرتوک نه وباسلی که نه پرتوک خود سره و ها تاسو دغه ویډیو به لازمي کتلی نو د پرتوغا خو نه دی وباسلی چې هغې ځان ته پانسي کړی دی په هغې باندې ځان پانسي کړی دی مرۍ ته اچولی دی دغه پړی د کم ځانه برامد کړو کم ځای د پړه چې کم دنو چاوله ور کړو کچا مجبوره کړو دا ټول تفصیل ټول ډیټیل چې کم دنو عوامو ته پیش کول غواړي عوامو تر مخه راوستل غواړي. زما عزتمندو زما واقعیا به تاسو ته یاد یا بنیاد یو هفته ما چې کم دنو جیل کې تیره کړو خو بالکل بی ګناه بالکل بی ګناه او زما دی په رب ذوالجلال باندې قسم دا قسم زخرم الله حاضر او ناظر کوم چې د پولیس شاته زه ولاړوم او پولیس کم بیان ورکو هغه A to Z چې کم دی دروغ یو پرسنټ به رښتیا او 99% چې کم دی نو دروغ. زه هغې ټاپک ته نه ځم خو که چېرې یوسف جان لالا یا یو بل مسلمان راغلی او ماته مایک نیسلی او چې راشه یاره تا کوم جرم کړی ته ووایه نو هغه وخت انشاءالله تعالی چې د کوچ نه سپینه خبره مې نه وکړې که نه نستاسو لاس ازما بیا گریوان هغه ټاپک تنظم کا پاغه تاسو غواړ ان شاء الله مزید ویډیو بیا جوړ کم او ثبوت په خیم ان شاء الله داغه نه پس بیا چې کم نه مزید گپ لگاو خا نو زما عزت مند ز په دوټ په دې ټاپک خبر کوم چې ګورا دا پولیس زمونګا پلارا نه دی دا زمونګا خدمتګار دی خو یو خبردان تاسو ته کوم چې زه کله تاڼه تړړم د زیدی پولیس اگر کم آلتا چه کم پولیسانو نو دو آغای ما سرا خسولو کو صحیح شو خو خسولو کو دو سمر گسانو و سمر گسانو نو زن انشاءاللہ پا دیو مزید تفصیلن ویڈیو جوڑو پاقیز دنظم خو خبردار زمائی زتمندو پولیسان زمونگا خدمتگاران دی زمونگ دو آوامونا چه کم ٹیکس کٹ کی گی نو آغا آوام پاقی کتاسو سڑک جوڑی کی عوام دا پارا اغا زمگا ٹیکس پیسرا کو دا سرکاری ملازمین جیبون تا کم پیسا جی نو اغم زم دا ٹیکس پیسرا زما هرگز دا پولیس والا توہین هرگز هم نده خو صرف اور صرف دا زما خواہش ده دا زما چی کم دا خواہش نده پورا قوم پورا پختون قوم چی کم دا خواہش ده چی شازیب سر کم ظلم کم زیاده کم ناانصافی شوی ده نو زما عزتمندو هغه خامخا مخې ته راوړی شي او که ناانصافي ورته نه شوي ورسره نو هغه حقایق دې د عوامو مخې ته چې کم دی نو راوړلی شي. او دلته زه یوسف جان بابا نه چې کم دی نو یو ریکوست کوم یو درخواست کوم زموږ مشر دی چې هر یو تاڼې ته تا ځان حاضر کړی دی یو تاڼ به تاله نه پاتې شوی نه یو مجرم به د تانه زما عزتمنده پاتې شوی نو ته هم اوس لوګو د غیرت او جرت د ایمان مظاهره وکړه
ته چې کوم د ماي کوړه او دغه تانه تا او ټول حقایق د دنیا مخه ترا ولا زکه چې یوسف جان لالا نه زما ګیله دا دی وخت کرا چې زما وروري زمونږه مشرې زمونږه لالای زمونږه چې کوم د تا ته ډېر احترام کو ادب په دغه سر ګورو خو یو زما چې کوم د شورونه خواهش ته او زما د شورونه چې کوم پزړه کې یو خبره زیو راضی نه زما وروره زما مشر هغه دا ده چې ستا ماشاءالله ډېر ښکلی چینل دی ویوز دې مخه راځي انکم هم چې کوم دی سوشل بیډ کې تاسو وګورئ په لکونو د انکم دی صرف د یوټیوب چینل نه او کوم چې خلق ولا ایډ ورک نه هغه جدا خبره ده صحیح شو خان نو زما عزتمند ده زما تا نه یو ګیله دا ده چې دومره غټ عزت الله درکړی دی تاله الله جل شانه مایک درکړی دی او تا خلق چې کوم دی نه خوښی نو آیا په دې پوره چینل کې یو ویډیو تاسو ماته داسې کولی شئ چې د محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم د ناموس د پاره تاسو جوړ کړی یا فیصل خالد غازی په باره کې تاسو جوړ کړی دغه کوټ ته تللی تانی ته تللی یا عاصیه ملعونه خدای الله جل شانه دې کوم نه کروڑ حال لعنتونه پاغي ولېږي چې د ما د محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې هغه چې کوم نازیبه الفاظ استعمال کړی داس یو خنزیر د پاره خلق نه استعمالي آیا تا پاغي مد یو جلوس وباسلې دې پاغي من تا یو ویډیو یا یو انټرویو ورکړی دا زما ستانه ګیله د مسلمانۍ پترو ده ته مسلمانې زم مسلمان يم تم د محمدي داوا کې چې زه محمدي يم زم وام چې زه محمدي يم الحمدلله زما ټیکنالوژي چینل دی 1.2 میلیون یعنی 27 لاکھ سبسکرایبر دی پکې پاغي کې ټیکنالوژي دی ګړو کار نشته ما محبوب رسول سلام او عاصیه ملعونه فیضل خالد مبارک جی کم دن ما ویڈیو جوڑ کر دا لنک تاسو ته په سکرین باندې راځي تاسو ما چینل ویزیټ وکړئ خا دا غین علاوه په دې چینل باندې یو نه د دنیا ویډیو غان اسلامي کوم شته د محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم د ناموس د لپاره هم ما چې کم دنو ویډیو غان جوړ کړی دي د دین علاوه زما عزت مند نور یو د درې کسان داسې دي چې دا اغه نوم ززک نه اخلم چې اغه خو بالکل د ډاٹ د دې ټاپک سره اړو چیرل نه دی پکار زکه چې یوسف جان لالا کې ماته انسانیت ښکاری ماته هغه ډیر ښه انسان ښکاری هغه زکه چې کوم دې ځکه مې منشن کو هغه نور دی هغه خو صرف ځان په پر بوند جنا کو ځان چې کوم دې مشهور کړی دی او ځان په مس کړی دی او ټوپک مار روړ چې کوم دې نو هغه باندې روستنګ هم کړی دی صحیح شو سو سو پیری او ټوپک مار دې په جواب کې دا ویل چې ته کوم دې نو پلان کې وډینګلې ته مخول پټه دا وغه ډیر ډیټیل زما عزت بندو هغه کې بالکل عزت لل نه واړم کاږي کې لړم دا ویډیو هم ډیره وګدیږي او ما ملم چې کم دنو بر طرف ته ځي د دې ویډیو مطلب او مقصد دو خبرې دي یو د فیصل خالد مبارک عاصیه ملعون مبارک یوسف جان لالا ویډیو بالکل نه جوړ کړی او زوم یوسف جان لالا ته چې اوس دا کم ملزم دی دا اوس دې وجل دی یا خپل وجل اره یو شی دا حقایق ته چې کم دنو دنیا تر وان دي راړه یو خبره او بل خبردار زما عزت مندو چې زه خپل پرائز زما سره الله مایک او دا کیمرا لا کړی چې زه خپل حقایق او زما کم دوا سکیږي هغه تاسو روان دي زه راړم د لوی الله په نوم سپارم د الله په امان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته پاکستان زنده باد